زدر نلالم پا غرونو بانده وولی دما خود دل تا هم ستا پا یادونو بانده وولی دما زدر نلالم پا غرونو بانده وولی دما پروردگار حسن پرست پیدا کرده اما سوات ترات لما پا جنگونو بانده وولی دما دو وطن کانی بوٹی رنگ رنگ تا پوسو نکوی جواب نرازی سوالونو بانده وولی دما دو وطن کانی بوٹی رنگ رنگ تپوسونه کوي جواب یې ناراضي سوالونه باندې وړې دما پروردگار حسن پرست پیدا کړو ما سواد تر اتلم په جنگونو باندې وړې دما او خپل خلا پریک دا چې پردی په خپل اول شما خپل خلا پریک دا چې پردی په خپل اول شما عزیزا ستا په غزلونو باندې وړې دما زدر نلالما په غرونو باندې وړې دما خودلتا هم ستا په یادونو باندې وړې دما خو دلته هم ستا په یادونو باندې وړې دما.